دا کانال چې ده ډک شوی ده د سیلابونو له وجې نه ډک شوی نو دغه کوم ظرفیت د اوبو چې ده دغه ته نه جمع کیږي په هغه اندازه باندې او بیخي د حده زیات ډک شوی ده باید د حکومت دغه ته توجه وکړي تر څو دغه ستونزه حل کړي او دغه ډیمونه پاک کړي تر څو هغه د اړتیا وړ اوبه چې دي هغه ذخیره شي. افغانان د خاطر او هم دې مثال باغونه ته وګورو قسم قسم میوه باغونه جوړ کړي دي کاکا مرا ارمان خو باغې ته دې د مونږ دومره په تمه و چې هغې پسې به مونږ ته بل کاکا راشي خو بدبختانه چې بل کاکا مونږ ته رانغی او دا کانال همداسې زراعت کې کار کړی دی او دلته ډېر ځوانانو کار زمینه ورته برابر کړې وه. ډاکټر ناکامرا چې وفات شوی دی هغې نه ایسته نو د خلکو وضعیت ډېر کم شوی دی لکه اقتصادي وضعیت دی هلته ډېر کارونه مونږ ته برابر کړي وو لکه دلته کانال کې ډېر ځوانان کار کوله که نه اوس لکه هغه دې کارونه هم نشته. Gracias.